د نن ورځې دوه مهم زیري په پنجشیر کې د یاقوتو استخراج او پلورل یې پیل شول. په پنجشیر کې د زمرودو پر پلور سربیره په لومړي ځل استخراج شوي یاقوت پر کورنیو سوداګرو وپلورل شول. د پنجشیر ولایت د رسنیو دفتر څرګنده کړې چې د دې ولایت د رهبرۍ پر سپارښتنه د قانونو اړونده کمیټې په شتون کې د داوطلبۍ له لارې 33,819 قرایته زمرود پر 209,550 امریکایي ډالرو پر کورنیو سوداګرو وپلورل شول او ترڅنګ یې په لومړي ځل په دې ولایت تازه استخراج شوي یاقوت هم سوداګرو پر 1,000 امریکایي ډالرو وپیرل. په دې وروستیو کې یو شمېر بهرني پانګوال هم دې ولایت ته راغلي او دغه ولایت والي محمد آغا حاکم ترې په دې ولایت کې په بیلابیلو برخو کې د پانګونې غوښتنه کړې ده. دغه راز یو شمېر کورنیو سوداګرو د پنجشیر ولایت د کرومایټو ډبرو د قانوني استخراج لپاره د دغه ولایت له والي سره ناستې کړي او پانګوالو په نږدې راتلونکي کې پرې د کار پیلولو ډاډ ورکړی دی. ویل کېږي چې د پنجشیر ولایت د قانون د قانوني استخراج او په دې ولایت کې د آزاد پلور له لارې له یوې خوا دغه ولایت ډیر ځوانان پر کار اخته شوي او له بله پلوه په پنجشیر کې بازارونو او سوداګرو وده کړې ده. بلخوا حیرتانو بندر کې په نړیوالو معیارونو برابر سوداګریز مرکز جوړیږي. د پانګونې بین الوزارتي کمیټې غونډه کې د خصوصي سکتور له لوري د حیرتانو بندر اړوند نایب آباد سټیشن کې پر نړیوالو معیارونو د برابرولو سوداګریز مرکز جلال آباد ښار کې د سوداګریز مارکیټ جوړولو طرحې د بحث لپاره وړاندې شوې. د غونډه کې د 209 میلیونو افغانیو په پانګونې سره د جلال آباد ښار وچ ډنډه سیمه کې د ښاروالۍ پر ځمکه د 7 پوړیزو سوداګریز مارکیټ جوړولو طرحه تایید او د منظورۍ لپاره اقتصادي کمیسیون ته استول شوې ده.